د ټول کال خوارۍ او زحمتونه یې له خاورو سره خاورې شوي دي او د قهرېدلي طبیعت څخه ګیلمن دی. رحیم جان کاکا ټول کال په همدې باغ کې خوارۍ وکړې تر څو د انګورو له دې باغ څخه ښه حاصلات ترلاسه کړي، خو بې وخته بارانونو یې دا هیله همداسې نیمګړې ورته پرېښوده او د انګورو ډېره برخه یې خرابه شوه. د پسرلي په موسم کې په دې باغ کې لومړی بیل وهو، دغه تاکونو ته درمل ورکوم او له دې 300 انګور تاکونو څخه بیا موږ حاصل لاسته راوړو او کله چې مو حاصل لاسته راشي بیا کله همداسې تازه پلورو او یا هم ترې ممیز کوو. بدبختانه سږ کال مو حاصلات ډېر خراب شوي دي، د خدای پاک کارونه دي، بې وخته بارانونه وشول، د انګورو زیاتره برخه وچاودېده. څه ووایم، خدای مهربانه دی، یوه پرده به مو وشي. اما مقصد یک پرده ما مردم میشه زحمت میکشیم، زحمت کش هستیم. دغه راز د پروان ولایت یو شمیر نور بزګران هم په دې ولایت کې د وروستیو بارانونو له کبله د خپلو انګورو د خرابېدو خبره کوي او وایي چې که څه هم سږ کال یې حاصلات ښه وو خو وروستیو ورښتونو یې د انګورو ډېره برخه زیانمنه کړې ده. حاصلات انګور امسال خوب بود. انګور شکر څه کال ښه وو، خو دا بارانونه چې وشو خراب یې کړل. څه ووایم، ټول کار مو زحمتونه وویستل خو بارانونو مو انګور راته خراب کړه. بارندگی چیز کرد، انگورای ما رو خراب کرده. سکل انگور ماشاءالله خوب است، بارانو لگودی است دیگه خراب. خب بیا شکر ده، به شکر به باس جرس قسمت کی را رسیږي بنو. د دوی په خبره چې انګورو یې یو ډول ناروغي هم پیدا کړې او څو ځله یې له حکومت څخه د دې ناروغۍ د درملنې لپاره د مرستې غوښتنه کړې وه خو مرسته ورسره ونه شوه. همینو ستا که باغبانی گرفتیم د بل چا باغ مې په مزدورۍ نیولی، تقریبا 900 تاکه انګور پکې دي، 4مه برخه یې موږ ته را رسېدله. څه د انګورو تاکونو ناروغۍ ونیول او یو شمېر نور باغونه خراب شول، هیڅ راته پاتې نه شول. که مو انګور لاسته راغلی وای یو شی به راته جوړ شوی و. بیا هم خدای ته امید لرو. اگه مال کل شهری ده دیگه باز هم از خدا امید داریم و شما. اما به نسبت د بارانونو او یو شمېر نورو ناروغیو له کبله مو انګور خراب شول او له منځه لاړل. که ووایم د کال په لومړیو کې زموږ انګور د تیرو کلونو په پرتله باندې ښه وو خو بارانونو ډېر زیانمن کړل. دوی دغه راز په هیواد کې د انګورو په برخه کې له بازار موندنې څخه هم شکایت کوي او زیاتوي چې په نیمه بیه انګور پلوري او هیڅ راز بازار موندنه نه ده ورته شوې. بازاریابی خوب نیسته. چرا؟ به خاطر که اگر بازار موندنه د انګورو لپاره هیڅ ښه نه ده، یعنی که ووایم بیخي نه ده شوې. که وګورو په بازارونو کې انګور په بیخي کمه بیه باندې پلورل کیږي. که بندرونه خلاص شي، اوس چې دا څه ناڅه انګور لرو دا به په ښه بیه ولاړ شي. اگر بندر آواز باشه حال هم خوب میشه. د پروان ولایت والی هم له CMG سره په خبرو کې زیاتوي چې سږ کال په دې ولایت کې د سیلابونو له کبله بزګرانو ته درانه مالي زیانونه رسېدلي او دوی په دې هڅه کې دي چې لاسنیوی وکړي. در بخش زراعت خسارات زیادی را به بار آورده است. د کرنې په برخه کې وروستیو سیلابونو په پروان ولایت کې ډېر زیانونه رسولي دي. ډېری زراعتي ځمکې له منځه تللي دي او د دې ترڅنګ په پروان ولایت کې په 2 ځایونو کې د اوبو 2 لوی بندونه هم بند شوي دي او له هغه څخه زراعتي ځمکو ته اوبه واوښتې. موږ یې د کنټرول لپاره هڅې وکړې او اوبه مو خوشې کړې تر څو دغه زراعتي ځمکې له اوبو څخه پاکې شي. پروان یو د هیواد له هغه ولایتونو څخه دی چې 90% وګړي یې په کرنه او مالدارۍ بوخت دي او تر ډیره د خپلو ورځنیو چارو مصارف له همدې لارې پوره کوي. احسان الله کریمي، CMG د پروان ولایت.